السلام علیکم ګرانو پښتنو وروڼو او خویندو یو ځل بیا په نوي درس او نوي ویډیو کې درته ښه راغلاست وایم. امید دی چې تاسو به روغ جوړ او صحتمند به وئ او تېرې شوي ویډیوګانو به تاسو کتلي وي او ډېر څه به مو ورڅخه زده کړي وي. نو راځو په دې ویډیو کې یو ځل بیا په نوي درس باندې پیل کوو او یو څه نوي لولو. خوږو ملګرو، په دې ویډیو کې به تاسو د وین سم او صحیح استعمال او په هغې باندې د جملو جوړولو اسانه طریقه زده کړئ. نو که غواړئ چې وکولی شئ په وین باندې بغیر له غلطۍ څخه او بغیر له میسټیک څخه تاسو جملې جوړې کړی شئ، هغه محاوره کې وي، نو راځئ دغه ویډیو راسره وګورئ. نو په درس باندې به پیل وکړو، خو مخکې له دې چې درس باندې پیل وکړو ستاسو څخه دا هیله کوم چې که مو یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ، تر څو هغه درسونه چې مونږ یې اپلوډ کوو تاسو به له هغې څخه برخمن کیږئ، هغه به تاسو ګورئ. نو راځئ چې درس پیل کړو. لومړی راځو وین چې دغه WH کوېسچن دی، یعنی انفارمیشن کوېسچن چې ورته وایي یا معلوماتي پوښتنه ده. یعنی کوم وخت کې چې په وین باندې کوم سوال وشي نو هغه په یس نو سره نه ځواب کیږي یا په شارټ انسر سره نه ځواب کیږي، هغې ته به مونږ او تاسو مکمل او پوره ځواب ورکوو، هغې ته مونږ او تاسو له معلوماتو څخه ډک ځواب ورکوو. دا یوازې وین نه بلکې د WH کوېسچن هغه ټول سوالونه چې دي، یعنی ټول WH کوېسچن چې دي هغه که وین دی که ویر دی او هغه که نور دي چې هغه به انشاءالله په نورو ویډیوګانو کې ورڅخه بحث وکړو. نو دغه ټول WH کوېسچن چې دي دوی په شارټ انسر سره نه ځوابول کیږي، دوی ته مونږ او تاسو له معلوماتو څخه ډک ځواب ورکوو. نو د هغې له جملې څخه یو هم وین دی او وین چې دی دا خو مو زده کړل چې WH کوېسچن دی یا معلوماتي پوښتنه ده. خو معلوماتي پوښتنه خو ده، نو دا د څه لپاره استعمالول کیږي؟ وین چې دی دغه د وخت په اړه د پوښتنې لپاره استعمالول کیږي. کوم وخت کې چې مونږ او تاسو د وخت په اړه پوښتنه کوو نو بیا مونږ او تاسو په انګلیسي ژبه کې وین استعمالو، لکه څنګه چې مونږ او تاسو په پښتو کې کله استعمالوو. او که چېرته په عربي باندې پوهیږئ نو په عربي کې متا استعمالول کیږي، متا. نو همدا قسم مونږ او تاسو په انګلیسي ژبه کې وین استعمالوو. نو دا چې وین څه ډول استعمالول کیږي په جمله کې یا کوم څه ډول مونږ او تاسو باید جمله ورباندې جوړه کړو، نو د هغې لپاره لومړی د وین سټرکچر ډېره مهمه ده چې تاسو باید لومړی د هغې سټرکچر زده کړئ. نو تاسو ګورئ ورته دغه د وین سټرکچر ده. لومړي سر کې به وین شي، وین په سټرکچر کې، یعنې په جمله کې کوم وخت چې مونږ او تاسو په وین باندې جمله جوړوو نو په سر کې به وین راوړل کیږي او له هغې وروسته به اګزیلري ورب راوړل کیږي که چېرته کومه جمله اګزیلري ورب ولري. او اګزیلري وربس چې دي دغه د هرې زمانې ځان ته اګزیلري وربس دي. نو هغه به یو څو زمانې به زه دلته په مثالونو کې درته استعمال کړم، هغه نور کوم چې دي هغه به انشاءالله تاسو ته اسانه شي، هغه به تاسو کولی شئ انشاءالله چې په خپله یې ورباندې جملې جوړې کړی شئ. او اګزیلري ورب چې کوم وخت کې استعمال شي له هغې وروسته به فاعل راوړل کیږي، یعنې سبجیکټ، او له سبجیکټ وروسته به ورب ون راوړل کیږي. ګران دوستانو دلته ورب ټو نه استعمالول کیږي ځکه چې دغه کوېسچن حالت دی یا سوالیه حالت دی، نو دغه ځای کې مونږ تاسو نشو کولی چې ورب ټو استعمال کړو، ورب ون به استعمال کړو او بیا له هغې وروسته به جمله کمپلیټ کړو او وروسته به بیا څه وکړو، کوېسچن مارک به راوړو. دا د وین سټرکچر وه. انشاءالله هغه نور سټرکچر کوم چې ما په تېرو ویډیوګانو کې درته تشریح کړي دي هغې ته په کتو سره که چېرته هغه ویډیوګانو تاسو کتلي وي نو دا به بیخي درته اسانه وي، په هغې کې ما دا هر څه تشریح کړي دي، نو انشاءالله دومره سخته به نه وي. نو راځئ چې په دغه سټرکچر باندې مونږ تاسو اوس هغه جملې جوړه کړو، مثالونه ورباندې جوړ کړو، اګزامپلز ورباندې جوړ کړو. نو لومړی راځمه په سیمپل پریزنټ ټینس زمانه کې یوه جمله یو مثال په وین باندې جوړوم. تاسو اوس ورته ګورئ چې د هغې اګزیلري وربس او په هغې باندې جمله څنګه جوړول کیږي. When does he go to job? When does he go to job? هغه څه وخت خپلې وظیفې ته درومي. اوس دوستانو تاسو پام ورته وکړئ، هغه څه چې په سټرکچر کې ذکر شوي دي په همغه طریقه باندې لاندې جمله هم جوړه شوې ده، when او does. خو دلته یوازې یو څه چې شاید تاسو ته مشکل غوندې وي،
هغه د اګزیلري ورب استعمالول دي. دغه نور خو انشاءالله تاسو ورسره بلد یې، ځکه چې دا څومره ویډیو ده چې موږ یې په دې سټرکچرو باندې جوړوو. اګزیلري ورب ګرانو دوستانو دلته د سمبل پریزنټ ټینس هغه ډز راغلی دی. نو که چیرته په جمله کې ډو راتله نو هغه به هم په همدغه ځای باندې استعمالوئ، لکه دلته چې ما استعمال کړی دی. When does he go to job؟ هغه څه وخت خپلې وظیفې ته درومي. نو انشاءالله چې په ډو باندې وای تاسو خپله جوړه کړئ، خدمه سخته به نه وي. او دوهمه جمله راځم تاسو ته یې په فیوچر ټینس کې جوړوم، په راتلونکي زمانه کې. تاسو پام ورته کوئ. When will he come here؟ When will he come here؟ هغه به دلته کله راشي. When will he come here؟ نو ګران دوستانو تاسو دلته که پام وکړئ، دغه جمله هم په همغه پسنۍ سټرکچر باندې جوړه شوې ده. When will، خو دلته د اګزیلري ورب په ځای ما ویل راوړی دی، چې د فیوچر ټینس اګزیلري ورب چې دی هغه ویل دی، نو ځکه مې دلته هم ویل راوړ. او یوه جمله په پاست ټینس کې هم درته ورباندې جوړوم، تر څو تاسو د اګزیلري ورب سره بلد شئ. ورته ګورئ. When did he go؟ When did he go؟ هغه کله لاړ. When did he go؟ هغه کله لاړ. نو دوستان تاسو دلته وګورئ، د اګزیلري ورب په ځای باندې ما دلته ډېر راوړی، ځکه چې زمانه چې د هغه سیمپل پاست ټینس ده، نو ځکه مې دلته ډېر راوړ. نو په همدغه ډول تاسو کولی شئ چې هغه نور کوم اګزیلري وربس چې دي، لکه هاف هاز دی او ایز ایم دی، او همدا ډول هغه نور اګزیلري ورب په دې هیله باندې چې تاسو به هغه اګزیلري ورب زده کړي وي. که زده کړي نه وي نو کمنټ کې راته ولیکئ، نو انشاءالله زه به په هغې باندې یوه مستقله ویډیو درته جوړه کړم. نو هغه ټول اګزیلري وربس به په دغه خپل ځای باندې استعمالوئ، او نور به جمله په دې پاست سټرکچر باندې جوړوئ، چې انشاءالله دومره سخته به نه وي، او انشاءالله چې تاسو په داس باندې پوه شوي وئ، او کوم مشکل به درته پکې نه وي. درس خو زما په فکر بیخي زیات مې اسان کړی دی، له دې به نور زه وایم چې نشي اسانه. نو خدای دې وکړي چې تاسو ته هم اسانه شوی وي او زده کړی مو وي. ویډیو هم یو څه نه سره څخه اوږده شوه، په دې باندې تاسو ماته بښنه کوئ، ځکه چې مهم درس وي، کوم وخت کې زیات غږول غواړي نو په هغې باندې خامخا ویډیو بیا یو څه نه څه اوږدېږي. نو دا ویډیو همدغه ځای باندې بس کوو. نورو ویډیوګانو کې به انشاءالله بیا نوي مهم درسونه راوړم، او تاسو د هغې لپاره زموږ سره پاتې شئ، او د ویل ټیچر یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، تر څو د نورو درسونو څخه به تاسو نه محرومیږئ. دغه ویډیو د سره لایک او هم یې د نورو پښتنو وروڼو او خویندو سره شیر کړئ، تر څو هغه هم یو څه ورڅخه زده کړي. بیا چې ستاسو حضور ته زیریږم، تر هغې ماته اجازه راکړئ او ښه وخت ولرئ.